Şeytanirracim, Bismillahirrahmanirrahim. Demo det manzay, mashrun e o kashrun e vrin e o bachun e tuleta awal awal aslam alaikum. Baad de salumna, zo khabar ada kan, che emir awal awal jarga darpakhil masjid e İdga bandı çekim da kana uşva. Ho adi kan kay, alhamdulillah, mishtol et manzay, piranavi, sahalak paşakamu kanavi aksar tiravi, daha habare, daha pohpal manşi çekim da kana spakaval, da pohpal manşi çekim da kana, da daha kiseçe da esnan ki mi mijra one kalidi, da mijrazi ka kalidi. Ya ehna bat çekim da kana dvayama jargami uşva purazmak bandı. Por az makşa chi kim da kana mi je de khpal mashrun de khpal hukmat we de khal ke sara che da kim khalak mish badabni pere thadi chi kim da kana de khal ke sara da ha chi kim da kana da ha mish kadi da nan jarga da amu da khyal wo che nan imish draya ma jarga do da jarga we imish inshallah khte ta mi jab gawi o po de jarga she vi chi kim da kana mi de etmanzae khpal tajwizi na chi kim da kana sara wo shai pas kawi be چه ده ته چې کیم دا کنه میش یو تجویز جوړ کی چې دا کیم جرګی میش وکړي او کیم ایجنډا دی میش دو پنځ نو کات ایجنډا چې ده سار ته چې کیم دا کنه اول ایجنډا یې میش دا هدو چې امن خو دې باندې میش تو سنن تجویز نه پیش کوي خو بیا بد قسمتی دا هدو چې دلته میش ده هو حکومت بارا په میش باندې چې کیم دا کنه بویا نه بارا کار پیلا غولې دو Emir et manzay kom de hekar ki bu vaja çekim da kana dizi tanıvara sedo. Kana vi et manzay inşallah ise ki anna prizdi. De et manzay ina ise ki anna tashti hude he bu vaja çekim da kana nur ulan. Aval aval khabar azadaka. Che et manzay der kshalay kumlari. De et manzay kunum pere bal nom na tadalshi ne mish pere tadi o na çekim da kana sekta da jorat koche man nom pere. Et manzay çekim da kana haber der kusulayın. Kudidi şeyde de çekim da kana siyasatina. Kudidi şeyde de palisay. Da çekim da kana da emir de para hak nada. Çimir et manzay ki. Azaka çeka kudidi şeyde ne za siyasat vaka kudidi şeyde ne za palisi vaka. Keda işi çeda de modi izat te para çekim da kana nuksan sabab o gerti. Et manzay emir çe nusti. Kudde bende nusti çe zan delta çekim ça pomoşe raundi da na gula. زن امن جوړوم دا خلق ته چې کیم دا کنه متحده وطن ته امن روالي خو دلته میش بد قسمتی دو میش کمزیری وشایا کمزیری دو چې یا میش چې کیم دا کنه سره په یوه خوله شوی نه وي په یوه اتفاق شوی نه وي پښتونه وایي چې د هر شي دپاره اتفاق جوړیږي خو یوه خبره د پوره اتفاق نه جوړیږي چې اتفاق ته وشي ادے دے پرائے اتفاق نہ جڑی دا مش بات قسمتی دو ہو انشاءاللہ اس کا خیرو مشتا داس مشرون رو غلی دی داس خالق رو غلی دی چے انشاءاللہ دے اتمن زائے بے دے ہے پخلون دے اس انشاءاللہ چے خدای کو اتفاق جڑی جی اول اول خبر اگورا ملگر یہ دل تا مودا سے خبر ہو رہے دے چے اے ہنا دا ہم انلس چے کیم دا کنا متدا سر لگے دو چے سیریس کی جیونا زتو ستایو مطالک مشتو سے دیوے بالو سارا مخو مخشوی اداز بالو سارا مخی ویلی چی یو سڑایو بیائی چی کیم دا کانا او دو وکرو بیائی چی کلا او دو وکرو آخا او دے ویلی چی دا سی صدا نموناو مقصدان چی کیم دا کانا مقصدان دا یر دے خواندی ورین ماندی پلاری سارا چی کیم دا کانا مشغول شو او دا شزا دیلتا پخپلا کتاشی چی کیم دا کانا بارو باری سیٹ کریو دو چی کیم دا کانا کٹینا جوڑ دی بیشتارے جوڑی دی خو په زړه شي سوچ وکړو چې دا خو ډېر وشي مان شو چې کیم دا کنه دا خو نار سي دلته ته داس وکړه چې خې بیا ولې وې خې نه بده و بوسي خو غوان نه تیوري وکړه دای چې روشي استي به مصیبات نه سره خلاص وي دو ویلې چې تیورا چې کیم دا کنه سم لست دا سړای چې کلار نه وته کې ټیتا اې دغه سړی په زړه شي سوچ وکړو چې او کسان په خدای نخره در باندې و د کړې دو چا نخره کیږي اغه دو دا خو د شزا نخره شوې دو اس یہ کپ دا حالات شالویشا کہ نہ خو نخرش خو ډیر زیر وی چې مرد نه کو مود ګوډ نه کو خدای خورا کا چې شي خورا وی وی چې ورچک شو په ساری ته پیوا چې کیدا کنه دا ته پیه پدا
غابند چې تیم دا کنه په پار دې پند په شیش باندې را سیخ کار ته د نورو چې تیم دا کنه از کای سم لیس دا یې را خبي اول شو ته دل خبي اول یشوا چې کلا خبي اول یشوا سابو چې تیم دا کنه چې دوا سره کلار چې گدل مېر یې په واری کې لیر وا پابند شه هغه کړه چې منډا لیر هغه انګار وا هورې شک کنه را سابو دا آچار نه دا وتا چې تیم دا کنه ته په یو لیدا په سابو باندې چې په یشه دو سیره یو کړه وای چې وای الله مې را تښتا چې تیم دا خالي چې په پته دونې را مې ورې ټول نه نستلای وګون یې خړلای آچار وګلا چې تیم دا کنه ورې یې ګره په وصل خو ناشه او په چرچه به شو واغه یې غنه ورو واتو شز دلته ځون په پردا کړو چرو واتو چې نا خو وینې چې ورې خو دې چې تیم دا کنه دا غینې سړا دې را میټا شز داینې پکار شه نو ستوره غره میټا وې وې چې په خدای قسم چې د مو سیرې وکړې اے دیوا جی ار وتر یا لو کنه مو ولې دې څنګه نه خلا هو قسم نه په خدای دې قسم نه په خدای دې تا وکړو په جماعت شه دې تا ویلوریا چې سیرا و نه کوي ودا سیرا پر دې قسم دون نه ستنی ای خالي چا په دې سکامینا دل پتی دې نه را نه ستنی اے داس بلو سره وښتې دې خدای تا وکړې دې بلو نه چې کیم دا کنه قزادینا نه ولا خلوص وې مش په دا هر غریبونه په بد بچه خو وزر بجې دا خو نه خلوصې زنین اخر دا توس په وسره سیټ وای توس په وسره فیټ وای ما من خلوص وای په دادی میر ده غریبونه بعد بچی خو من خلوص کړ باقی په دنا د دولي چې کیندا کنه زخ خپل خبره ختمه و خدای چې دا کیم ته جرګه تاریخ بدل کړای دا ان شاء الله دا هبند میر نو اتفاق تا وسره زکه چې میر ته منځای چې کیندا کنه نیمګړی میر ته منځای چې کیندا کنه پیران ای خدای ته منځای ای میرا چې کیندا کنه تجویز جوړوي چې دا ته منځای ارټلا کی سره په وجه هیږي اول اول تجویز امودا ان رحمان صاحب د شکی صبر وکړ بیا مقدر کوم ښه اول تجویز امودا لا خپل طرف نه چې په دې وطن شپه موږ باندې ډېر څه پېښ شو خو تیریږي په څا تیریږي په هغه خلک باندې چې هغه چې کیم دا کنه نه په دوله د ایجنسی نه علاوه د وطن نه علاوه د کرم خوین نه د کرم خوینی او نه چې کیم دا کنه د تله مخوینی دولتا مجبور دا چې کیم دا کنه غریب دا اې دې غریبات ته واجی چې کیم دا کنه دولتا و ته پته دا نه کبي ذاتی پتی ریږي یا پتی ریږي کبي امري امري کبي خوري پتی ریږي یا تی ریږي اې مش چې کیم سرمایدار خلق تا چې کیم دولتمن خلق تا اې هک سام دو په فیصل آباد شاه کړ کړای دا په لاهور شاه کړای دا په بانی شاه کړای دا په پېښور شاه کړای دا چې دلته متقدر ساخته شي گدایا نه منډه کو انا وتشتي دلته په مو باندې هر شي تیر شي چې کله لا ورده به په مو تیر شي بیا ولر پسې روشي چې آهای زه نه کنه وی بیا ته په دا حال شنه و خدا شادو چې زن نه و وځ به په دا ایجنسی شي نه نه چې کیم دا کنه نه باندې ته بنا نه سي په شاور ته بنا نه سي کا غم وی کا تکلیف وی کا مصیبات وی کا مرګینا وی کا ګوډینا وی وځ به دا زی دا غریب تو سرمن نه تو سرمن یا زو ته نه دوه وځ به دا زی سره کښنه دا زی بار باندې تیر شي اتمنځای چې مشتو جوړوي دا سي اتمنځای به جوړوي اتمنځای باندې چې اتفاق مشتو سره سرکی په داسې اتمنځای به سرکی چې پاشه و امیر او غریب ټول چې کیم دا کنه یو بار وی نور رحمان صاحب د خپل خبره وو خوشاله